ناظرین دې مخکې ویډیو کې مونږه د لیسنینګ څلور پارټ په ډیټیل کې بیان کړو. اوس په دې ویډیو کې به مونږه ورپسې کم فور پارټس چې دي کوم چې مونږ پاتې شوي هغه به مونږه په ډیټیل سره وایو. په کوم کې چې اولنی دی ملټیپل چوایس سنګل انسر، بل دی سلیکټ میسنګ ورډ، بل زموږ سره دی هایلایټ انکریکټ ورډز، او کوم لاست پورشن چې دی هغه دی رایټ فرام ډیکټیشن. نو که تاسو هم د دې کوېسچنز انسرز ګورئ نو د ویډیو کې موږ سره تر اخره پورې اوسئ. ناظرین په دې کې ټول نه اول زموږ سره راځي ملټیپل چوایس سنګل انسر. نو افټر لیسنینګ ټو ا ریکارډینګ سلیکټ د پیراګراف دیټ بیسټ سمرایز د پیراګراف. ناظرین په دې کې موږ ته یو آډیو پلی شي. د آډیو پلی کېدو نه بعد به زموږ سره یو څو آپشنز وي. په هغه آپشن کې به یو ټیک وي نو موږ به هغه ټیک انسر سلیکټ کول پکار وي. په دې کې پی ټي ای زموږ لیسنینګ سکل اسسټ کوي. اوس راځو چې دا کوېسچن څنګه سکور کیږي. نو this question is judged on the ability of your response whether your response is correct or not. نو ناظرین په دې کې به پی ټي ای ګوري چې آیا مونږ دا کوېسچن په صحیح طریقه سره لیسن کړی دی که نه دی. که فرض که مونږ صحیح پک کړی وي نو مونږ ته بیا صحیح انسر پته وي. نو په دې کې پی ټي ای زمونږ مینلی لیسنینګ ګوري. اوس راځو چې په دې پورشن کې د میکزیمم سکور کول لپاره زموږ سره څه ټپس او ټریکس دي. نو په دې کې خو د ټول اولنۍ خبره کوم چې مونږ په ذهن کې یاد ساتل پکار دي هغه دا ده چې فوکس آن د کایند اف انفارمیشن یو نیډ. ناظرین د دې آډیو شروع کېدو نه مخکې به زموږ سره یو 5 سیکنډ وي. په هغې 5 سیکنډ کې به مونږ دا کوېسچنز وګورو، کوېسچن به ریډ کړو، د هغې آپشن به ریډ کړو نو مونږ ته به پته ولګي چې مونږ ته کم انفارمیشن نیډ دی. نو د هغې نه بعد به مونږ بیا آډیو اوري نو مونږ به فوکس یو په هغې خپل انفارمیشن ګین کولو به مونږ فوکس یو چې مونږ له دا معلومات کول پکار دي. نو مونږ به هغه زر فک کړو او مونږ به کوېسچن صحیح طریقه باندې کریکټ کړو. بله کومه مین خبر دا چې ده نو هغه ده کیپ ان مایند د مین آیډیا اف د ریډینګ. دا کوم ریډینګ چې مونږ وکړو د دې کوم مین آیډیا ده هغه مونږ په ذهن کې ایښودل پکار دي چې آیا زمونږ کم قسم کوېسچن کیدی شي او کم قسم انسر به زموږ سره بیسټ وي. ناظرین دا و زموږ سره ملټیپل چوایس سنګل انسر. اوس راځو مونږ خپل سلیکټ میسنګ ورډز ته. ناظرین دا کوېسچن به مونږ څنګه انسر کوو. نو افټر لیسنینګ ټو ا ریکارډینګ سلیکټ د میسنګ ورډ دیټ کمپلیټ د ریکارډینګ فرام د لیست اف آپشن. ناظرین په دې کې به مونږ ته یو ریکارډینګ چالو شي. هغه ریکارډینګ ته به مونږ غوږ کیدو او چې مونږ ته کله غوږ کیدو د دې ریکارډینګ په اخر کې به زموږ سره یو ورډ ریپلیس شوی وي په بیف ساوند باندې. نو سلیکټ د موست اپروپریټ آپشن ټو کمپلیټ د ریډینګ. ناظرین یو آډیو به پلی شي، هغه آډیو به لګیا وي تر اخره کې به مونږ سره یو بیپ ساوند راشي. هغه بیپ ساوند په ځای باندې مونږ له یو داسې اپروپریټ ورډ لګول پکار دي کوم چې د دې ریکارډینګ مینینګ پوره کړي. نو زموږ مینلی دا ټاسک دی. اوس راځو چې دا کوېسچن څنګه سکور کیږي. نو یور ریسپانس فار سلیکټ میسنګ ورډ از جج آن یور ابیلیټي ټو پریډکټ واټ ا سپیکر ویل سی. پی ټي ای زموږ دا ګوري چې آیا زموږ دومره لاجیکل یا زموږ داسې دومره مایند سترانګ دی که نه دی چې مونږ آیا دا پریډکټ کولی شو چې دا سپیکر په دې پسې مخکې دله څه ویل پکارو. نو پی ټي ای مینلی دا زمونږ جج کوي. نو دې کې هم تاسو ډیر زیات خیال کوئ، په لیسنینګ باندې ډیر زیات فوکس کوئ. نو د هغې نه بعد به بیا مونږ یو ورډ په صحیح طریقه سره پریډکټ کولی شو. ناظرین په دې پسې مونږ له بل را روان دی هایلایټ انکریکټ ورډ. دا زما په خیال کې ټول نه ایزي ټاسک دی. که فرض که تاسو کوم ټپس اینډ ټریکس زه تاسو ته وایم هغه تاسو په ذهن کې کیدئ او دا کوېسچن کوئ نو انتهایی ایزي ټاسک دی. ناظرین ا ټرانسکرپټ اف ریکارډینګ اپیر آن د سکرین while listening to a recording. Identify the word in the transcript that differ from what is said. ناظرین په دې کې به زموږ سره هم ریکارډینګ وي هم به زموږ سره ټیکسټ وي. دا ټیکسټ چې دی به زموږ سره لاندې افیر شي او دا ټیکسټ چې دی دا به زموږ سره دا سپیکر څه کوي دا به ریډ کوي. نو اوس دې کې به مونږ آډیو واورو، هغه آډیو ته به مونږ غوږ کیدو او دې ټیکسټ ته به ګورو. نو په دې ټیکسټ کې به زموږ سره څه رانګ ورډز وي، څه انکریکټ ورډز به زموږ سره په دې ټیکسټ کې وي. نو مونږ به هغه آډیو اورو او دې ته به ګورو چې په دې لاندې ټیکسټ کې کوم زموږ سره رانګ ورډز و هغه مونږ له کلیک کول پکار دي. ناظرین د دې کوېسچن په اسانه هینډل کولو د یوه طریقه دا ده چې کله تاسو آډیو اورئ نو د ماوس دا کم کرسر چې دی دا کم پوینټ چې دی دا تاسو په دې ریډینګ باندې ګرځوئ. نو چې تاسو هلته اورئ هلته یو شی ټکی وي، هلته یو ورډ وي او دلته بل و نو هغه ډایرکټ کلیک کوئ. دغه شانتې مخکې ځئ نو تاسو به انکریکټ ورډ څه کوئ هایلایټ کوئ. اوس راځو چې how this question is scored. نو your response for highlight incorrect word is judged on your ability to listen for and point out the difference between recording and a transcript. څنګه چې ما تاسو ته وویل چې د آډیو او د ټرانسکرپټ په منځ کې به زموږ سره صحیح ډیفرنس راوښکل پکار وي. نو پی ټي ای پکې زموږ دغه ابیلیټي جج کوي. اوس په دې کې زموږ سره څه ټپس اینډ ټریکس دي. نو په دې کې زموږ سره خو اولنۍ خبره دا ده چې کویکلی ریډ د ټرانسکرپټ. ناظرین زموږ سره به د ریکارډینګ شروع کېدو نه مخکې یو 10 سیکنډ وي. په هغې 10 سیکنډ کې موږ له پکار دی چې دا کوم فیسج موږ له راکړی دی دا موږ ریډ کړو. نو موږ ته به مین کی ورډز په ذهن کې پراته وي. نو موږ بیا صحیح طریقه باندې انکریکټ ورډ هایلایټ کولی شو. دویمه خبره چې کوم زموږ سره ده نو هغه دا فالو د ټیکسټ ویت د
cursor as you listen. اما تاسو already وی چې کله موږ اوریدل کو او دلته ریډینګ کو نو دا ریډینګ سره موږ دا ماوس دا پوینټ دا موږ ګرځو نو موږ ته انکریکټ ورډ معلوم شي موږ هغه زر کلیک کوو په دې کې به زموږ د غلطۍ چانسز ډیر کم وي. اوس موږ راځو د FTE او د listening د ټول نه لاست کم پورشن چې دی هغه دی زم سره write from dictation. ناظرین after listening to a recording type the sentence. په دې کې به موږ ته یو ریکارډینګ چالو شي او موږ به هغه ریکارډینګ ایگزیکټلی څنګه موږ اوریدلی وي هغه به موږ دوباره لیکو ټایپ کوو به You will hear a short sentence and just type the sentence exactly the same way as you hear. ناظرین په دې کې زموږ listening او writing skill اساس کیږي. اوس راځو چې دا کوېسچن څنګه سکور کیږي. نو ناظرین په دې کې خو FTE مینلی زموږ دا ابیلیټي جج کوي چې آیا یو سنټنس موږ ته څونه ساعته پورې په ذهن کې یاد وي او آیا موږ یو سنټنس په څونه ساعت کې پیک کولی شو که نه شو. په دې کې FTE چې کوم مین خبره ګوري هغه ګوري کانټنټ. نو تاسو ټول له پکار دي چې تاسو سنټنس کې څومره میکزیمم کیورډ زیات ساتلی شئ چې هم حق ولیکئ چې څومره زیات تاسو ته یاد وي او حق ولیکئ نو تاسو ته به دومره زیات میکزیمم مارکس میلاویږي. ناظرین دا زموږ سره د FTE اخرنی پورشن امید ساتم چې تاسو ته به د FTE اوورآل یو مین آیډیا میلاو شوي وي. په دې ټوټل کورس کې ما د دې خبرې ډیر زیات کوشش کړی دی چې د FTE ټیسټ فارمیټ څنګه دی کوېسچن څنګه راځي ایگزیکټلی ګراوند ریالټي څه ده نو هغه ما تاسو ته د بیانولو کوشش کړی دی. امید ساتم چې تاسو به پوه شوي وئ که بیا هم تاسو ته څه کنفیوژن وي څه ډاوټس وي نو تاسو زما نه کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. آینده به هم که فرض که FTE کې څه اپډیټ راځي به زه تاسو سره شیر کوم. بل دا چې دا کورس ما په پښتو کې ځکه وکړو ما وی چې کوم زموږ پښتانه ملګري دي هغه په صحیح طریقه سره په صحیح خبره زموږ دا میسیج هغو ته په صحیح طریقه ورسي چې بس FTE دا شی دی موږ له اکیډمۍ له 10,000 15,000 20,000 روپۍ ورکول ته هېڅ ضرورت نشته. هغه موږ په 10 ورځو کې موږ له ټریننګ راکوي او هم دا خبرې کوي دا په 2 غنټو کې میکزیمم تاسو له 2 هاورز ورکوي نو دا تاسو ټوټل کورس باندې ځان پوه کولی شئ چې وټ از FTE مطلب تا ته څوک انګلیش نشي زده کولی په 10 ورځو کې تا ته څوک د انګلیش ګرامر یا بل څه نشي زده کولی په 10 ورځو کې خو تاسو ته دغه د ټیسټ طریقه ښیي. نو امید ساتم چې تاسو به پوه شوي وئ او دې کورس نه بعد به انشاءالله نه تاسو ته د اکیډمۍ ضرورت وي بس ډایرکټ ټیسټ ورکولی شئ او که ستاسو څه نمونه ډاوټس وي نو هغه ما نه تاسو تپوس کولی شئ. د FTE دا کوم پلی لیست چې ما کریټ کو نو دا تاسو د خپل فرینډ سره شیر کړئ. یو خو دا چې تاسو به د ایکسټرا پیسو ورکولو نه بچ شئ او بل دا چې په دې ګرمۍ کې اکیډمۍ ته تله راتله هغه هم یو اسان کار نه دی. نو همدغه خبرې خو بس تاسو نه فیس علي او هغه یې هلته لږ په قلار کوي یو ورځ کې ریډ الاؤډ وایي اکثر په 2-3 ورځو کې وایي مطلب خپل فارمیلټیز پوره کوي 10 to 15 ډیز پوره کوي ځکه چې تاسو نه 10,000 یا 15,000 پیسې اخیستي هغې له جواز ګوري. نو همدغه کورس ته تاسو خپله باندې هم وګورئ د فرینډ سره هم شیر کړئ او که فرض که دا چینل باندې نوي یئ نو دا چینل سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو مو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ. او بله خبره دا ده چې نیکسټ ویډیوز کې به موږ انشاءالله FTE ټاپک خو زموږ ختم شو موږ به انشاءالله نیکسټ ویډیوز کې امیزان شروع کوو. امیزان بالکل ما سره فرش کورس دی هغه فرش کورس به زه تاسو ته کوم نو هغې کې هم انشاءالله تاسو به ډېر زیات فایده وشي. نو دا چینل سبسکرایب کړئ او بس دې سره نننۍ ویډیو ختمو میلاویږو به نیکسټ ویډیو کې تر هغه پورې الله حافظ.